پنشیر خط اوس مرګری روان دي سره اوسه تا وخت ورکړای نو کچیر تسلیم سوله نو خطر کا او که تسلیم نشي نو بس ان شاء الله په خپل سزا به ورسیږي ماشاءالله ماشاءالله ولې څه کو مسول دی خطر تقریبا 55 رینجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشرانې ټول کمیسونو اداري نظامي ټول لټول سوي دي ماشاءالله خطه الحمدلله انجانب هم پکې ده پنشیر خط ته اوس ملګري روان دي څلور ساعته وخت یې ورکړی نو که چیرې تسلیم سوله نو خطر کا او که تسلیم نشي نو بس ان شاءالله په خپله سزا به ورسیږي ماشاءالله ماشاءالله ولې څه کو مسول دی خطر تقریبا 55 رینجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشرانې ټول کمیسونو اداري نظامي ټول لټول سوي دي ماشاءالله خطه الحمدلله انجانب هم پکې ده پنشیر خط ته اوس ملګري روان دي څلور ساعته وخت یې ورکړی نو که چیرې تسلیم سوله نو خطر کا او که تسلیم نشي نو بس ان شاءالله په خپله سزا به ورسیږي ماشاءالله ماشاءالله ولې څه کو مسول دی خطر تقریبا 55 رینجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشرانې ټول کمیسونو اداري نظامي ټول لټول سوي دي ماشاءالله خطه الحمدلله انجانب هم پکې ده پنشیر خط ته اوس ملګري روان دي څلور ساعته وخت یې ورکړی نو که چیرې تسلیم سوله نو خطر کا او که تسلیم نشي نو بس ان شاءالله په خپله سزا به ورسیږي ماشاءالله ماشاءالله ولې څه کو مسول دی خطر تقریبا 55 رینجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشرانې ټول کمیسونو اداري نظامي ټول لټول سوي دي ماشاءالله خطه الحمدلله انجانب هم پکې ده پنشیر خط ته اوس ملګري روان دي څلور ساعته وخت یې ورکړی نو که چیرې تسلیم سوله نو خطر کا او که تسلیم نشي نو بس ان شاءالله په خپله سزا به ورسیږي ماشاءالله ماشاءالله ولې څه کو مسول دی خطر تقریبا 55 رینجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشرانې ټول کمیسونو اداري نظامي ټول لټول سوي دي ماشاءالله خطه الحمدلله انجانب هم پکې ده
پنشیر خط اوس مرګری روان دي سرور سات وخت ورکړای نو کچیر تسلیم سوله نو خطر کا او که تسلیم نه سینو بس ان شاء الله په خپل سزا به ورسیږي ماشاءالله ماشاءالله ولی صاحب مسئول دی خطر تقریبا 55 رنجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشرانې ټول کمیسونو اداري نظامي ټوله ټول سوي دي ماشاءالله خط ته الحمدلله انجانب هم پکې ده پنشیر خط ته اوس ملګري روان دي څلور ساعته وخت یې ورکړی نو که چیرې تسلیم سوله نو خطر کا او که تسلیم نه سي نو بس ان شاء الله په خپل سزا به ورسیږي ماشاءالله ماشاءالله ولی صاحب مسئول دی خطر تقریبا 55 رنجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشرانې ټول کمیسونو اداري نظامي ټوله ټول سوي دي ماشاءالله خط ته الحمدلله انجانب هم پکې ده پنشیر خط ته اوس ملګري روان دي څلور ساعته وخت یې ورکړی نو که چیرې تسلیم سوله نو خطر کا او که تسلیم نه سي نو بس ان شاء الله په خپل سزا به ورسیږي ماشاءالله ماشاءالله ولی صاحب مسئول دی خطر تقریبا 55 رنجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشرانې ټول کمیسونو اداري نظامي ټوله ټول سوي دي ماشاءالله خط ته الحمدلله انجانب هم پکې ده پنشیر خط ته اوس ملګري روان دي څلور ساعته وخت یې ورکړی نو که چیرې تسلیم سوله نو خطر کا او که تسلیم نه سي نو بس ان شاء الله په خپل سزا به ورسیږي ماشاءالله ماشاءالله ولی صاحب مسئول دی خطر تقریبا 55 رنجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشرانې ټول کمیسونو اداري نظامي ټوله ټول سوي دي ماشاءالله خط ته الحمدلله انجانب هم پکې ده پنشیر خط ته اوس ملګري روان دي څلور ساعته وخت یې ورکړی نو که چیرې تسلیم سوله نو خطر کا او که تسلیم نه سي نو بس ان شاء الله په خپل سزا به ورسیږي ماشاءالله ماشاءالله ولی صاحب مسئول دی خطر تقریبا 55 رنجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشرانې ټول کمیسونو اداري نظامي ټوله ټول سوي دي ماشاءالله خط ته الحمدلله انجانب هم پکې ده
پنشیر خاطر اوس ملګری روان دي سره اوس ساته وخت ورکړای نو کچیر تسلیم سول نو خطر که او که تسلیم نسی نو بس انشاءالله په خپل سزا به ورسیږي. ماشاءالله ماشاءالله ولی صاحب مسئول دی خطر تقریبا 55 رنجر یو ټانګونه دي انیم دا رسیدلی نه دي مشران یې ټول کمیسونو اداري نظامي ټوله ټول سوي دي ماشاءالله خطه الحمدلله. من جانب هم پکې ده